دلی او بخشن خدای پس پیتسل نمده کن هر ملی تلویزیون در نولی دونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو نن دوشنبه د یو زر درې سوه څلور نوي هجري لمریز کال د جدي مرغومې د میاشتې اومه او د روان دوه زره پنځلسم میلادي کال د ډسمبر د میاشتې اته ویشتمه نېټه ده. پام وکړئ له کندهار تلویزیون څخه د دې سطح خبرونو ته په پیل کې هم د مهمو خبرونو سر چکی. کندهار والي وایي کندهار ښاروالۍ دې د خصوصي سکتور په مشارکت عایداتي منابع زیاتې کړي. د ولایت مقام رسال پر دوو ښځینه رضاکاره واکسیناتورانو باندې برید په سختو ټوکو وغنده او سرې میاشتې ریاست د نوي بې ځایه سوو کورنیو سره د دېرش کلمه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند ولي محمد انوري. بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار ښاروالۍ دې د خصوصي سکتور په مشارکت عایداتي منابع زیاتې کړي. دغه څرګندونې کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي د اداري مجلس په نوبتي غونډه کې وکړې. غونډه چې د کندهار والي په مشرۍ جوړه سوې وه پکښې د ولایت مقام د مرستیال عبدالعلي شمسي تر څنګ د ولایتي شورا مرستیال، کندهار ښاروال او د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو او استازو پکښې برخه اخیستې وه. د اداري مجلس په غونډه کې پر یو شمېر نورو مهمو موضوعاتو باندې د خبرو او بحث تر څنګ لازمې پرېکړې هم وسوې. سید ستار محتبي نور حال لري. د اداري مجلس په پیل کې د وسلوالو مخالفینو له لورې د واکسین پر هغو رضاکارانو باندې وسلوال برید په سختو ټکو وغندل سو چې د دوشنبه په ورځ سهار لس بجې د څلورمې ناحیې په سیمه کې ورباندې وسو. په دغه برید کې د واکسین یوه ښځینه رضاکاره شهیده سوې او یو بله هم ټپي سوې ده. کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي او د مجلس ګډونوالو دغه برید په سختو ټکو وغنده او دغه کار یې د وطن، خاورې او سولې د دښمنانو کار وباله. هغوی وویل واکسین یو ملي او غیر سیاسي پروسه ده چې په هیڅ کس او ډلې پورې اړه نه لري، بلکې یوازنی هدف یې د فلج د ناعلاج ناروغۍ څخه د انسانانو ژغورل دي. په غونډه کې شهید شوي رضاکاري کارکوونکي ته د جنت فردوس او ټپي سوي ته د الله جل جلاله د دربار څخه د عاجلې روغتیا په هیله دعا وسولې. د اداري مجلس دغه غونډې ته چې د مشورتي بورډ غړي هم رابلل سوي وه، کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي وویل نور به دغه بورډ له لورې د ادارو څخه د اصلاح او مشورې په موخه د لیدلو لړۍ د ولایت مقام د تقسیم اوقات پر اساس شروع سي، تر څو په نوبت سره د ټولو ادارو څخه دغه بورډ معلومات ترلاسه او د ستونزو څخه خبر سي. ښاغلي عزیزي وویل د ادارو څخه د ولس خبرتیا او لیدنه د دوی قانوني حق دی او باید ټولې ادارې ورته ځانونه چمتو او خلکو ته قناعت کوونکي جوابونه وایي. د ده په وینا دغه لړۍ به تر ډېره دولتي ادارو او خلکو ترمنځ شته فاصله هم له منځه یوسي. دغه راز د مشورتي بورډ غړو هم د ولایت مقام دغه اقدام وستایه چې دولتي ادارې باید ولس د خپلو کارونو په اړه جواب ووایي. هغوی زیاتوي چې د دې لارې به ولس ټولو ادارو د امکاناتو او ستونزو څخه خبر ترلاسه کړي او وروسته به د امکاناتو سره سم د کارونو هیله کوي. ترې د اداري مجلس په دې غونډه کې کندهار ښاروال انجینر روشان ولسمل د احمد شاهي جادې د روانو کارونو په اړه غونډې ته معلومات ورکړه. ښاغلي ولسمل وویل دغه جادې تخریب چارې تر دې مهاله اویا سلنه ترسره سوي چې د پاتې برخې تخریب به هم ډېر ژر خلاص او د جوړېدو عملي کار به پیل کړي. د نوموړي د معلوماتو له مخې تر ډېره د استملاک چارې هم بشپړې سوي او دغه استملاک یې د کټګوریو له مخې ترسره کړي او حق یې و حقدار ته رسولی دی. کندهار ښاروال وایي دغه جاده 2.5 کیلومتره اوږدوالی لري چې جوړېدو پر مهال پکښې زرګونه کسان په دندو ګمارل سي. کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي هم د احمد شاهي جادې ایستل د کندهار لپاره یوه اساسي پروژه یاده کړه او په وینا دغه پروژه به کندهار ته په هرې برخه کې یو نوی رنګ او تصویر ورکړي. هغه د دې جادې په ایستلو کې د کندهار ښاروالۍ د ټاکل سوي ځانګړي کمیسیون او ولایتي شورا څخه ځانګړې مننه وکړه او په دې برخه کې د دوی هڅې وستایلې. همدارنګه کندهار ښاروال وویل دوی غواړي د میوې د زاړه مارکیټ په ساحه کې د خصوصي سکتور په مرسته د 3.8 میلیونو ډالرو په ارزښت پانګونه وکړي چې د 50 کالو لپاره به کندهار ښاروالۍ ته 50 سلنه عواید هم ورکوي. هغه وویل په دغه ساحه کې به د سپورت لپاره یو جمنازیم، د ښځو لپاره ځانګړی مارکیټ، د ځوانانو لپاره بېلابېل تفریحي ځایونه او سوداګریزي برخې ولري. ښاروال روشان ولسمل د ترڅنګ زیاته کړه چې شمالي ولسوالیو او ولایتونو لپاره د نهمې ناحیې اړوند حمیدي مینې ته څیرمه د یو میلیون ډالرو په ارزښت یو معیاري هډه هم د خصوصي سکتور په مرسته د دېرش سلنه عوایدو په ورکولو سره جوړوي چې په دغه پروژو سره به نه یوازې د ښاروالۍ عواید زیات سي، بلکې ترڅنګ به زرګونه کسان هم په کارونو باندې بوخت سي. والي ډاکټر همایون عزیزي د کندهار ښاروالۍ دغه کارونه وستایل او زیاته کړه چې ښاروالۍ باید یوازې د خلکو څخه د عوایدو په راټولولو بسنه ونه کړي، بلکې د ترڅنګ د
خصوصي سکتور په مرسته د عوایدو منابع زیات کړي تر څو په دغو پیسو د ښار لپاره د احمد شاهي د دې په څیر غټې او اساسي پروژې پلې کړي. د اداري مجلس په غونډه کې همدارنګه کندهار والي د اطلاعات او فرهنګ او پوهنې ریاست مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د کندهار ښار د څلورلارو واټونو او ښوونځیو د نومانو بررسي وکړي او هغه نومان چې خلکو په خودسرانه توګه نومولي معلوم او راپور یې راتلونکي مجلس ته وړاندې کړي تر څو دوی ورباندې تر غور وروسته مناسب نومان انتخاب کړي. بلخوا د ولایت مقام مرستیال ټولو رئیسانو ته سپارښتنه وکړه چې راتلونکي اونۍ د خپل سل ورځني پلان د تطبیق په اړه غونډې ته معلومات وړاندې کړي تر څو معلومه کړي چې تر دې مهاله دولتي ادارو لخوا دغه پلان تر کومه کچې تطبیق سوی دی. د اداري مجلس په وروستیو کې د ولایت مقام ویان سمیم خپلواک ته هغه ستاینلیک د کندهار والي لخوا ورکول سو چې د سیمه ییزو ارګانو د ادارې لخوا د ښه کار کولو په مخ ورته چمتو سوی و. پاتې د نوي چې د اداري مجلس په نوبتي غونډه کې پر یشمه نورو قراردادونو باندې خبرې او بحث وسو او هغه چې قانوني مراحل یې بشپړ و د مجلس تایید وړ او هغه چې نیمګړتیاوې پکې شوې د مجلس لخوا رد سوه. استعدادونه باید ژوندي کړل سي. یاد څرګندونې کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي د کندهار شاه حسین هوتک افغانتور کالي لیسې د هغه زده کوونکو سره د لیدنې پر مهال وکړې کوم چې بلغاریا هیواد کې د ریاضي په سیالیو کې د بریا مقامونه خپل کړي دي. په موقع په دې اړه د عبدالقاهر پیوستون راپور ته. د کندهار شاه حسین هوتک افغان ترک لیسې مدیر مراد ټوسن د یادې لیدنې پر مهال د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي ته وویل د شتنو زده کوونکو په بلغاریا هیواد کې د 15 هیوادونو اړوند 14,212 تنو زده کوونکو سره د ریاضي اړوند آنلاین سیالیو کې ګډون کړی و چې له جملې اتو تنو لومړی دوهم او درېیم مقامونه خپل کړه. د هغه په خبره په دغو سیالیو کې رضوان الله محب الله ننګیالي او محمد زاکر د لیسې او فرید احمد محمد ادم او شیر محمد د منځنۍ ښوونځي په کچه د سرو او سپینو زرو تر څنګ د برونز مډالونه ګټلي او د بریا نومې ښوونځي او کندهار ولایت ته ورپه برخه کړي دي. د شغلي ټوسن په وینا یادې سیالۍ درې مرحلې لري چې تیر کال یې زده کوونکو د دریو واړو مرحلو په لاړ کې یوازې 10 مډالونه راوړي او په خبره 6 کال یې زده کوونکو د لومړۍ مرحلې سیالۍ کې 8 د بریا مډالونه خپل کړي چې تعداد بریاوی د تیر کال په پرتله درې برابره ترلاسه کړي دي. هغه ول تیر کال له ډیرو ستونزو سره مخ و چې 6 کال یې ستونزې تر ډیره بریده د زده کوونکو د والدینو په همکاري هواري کړي چې له وجې یې ټول زده کوونکي ورته سیالیو ته خپله لیوالتیا ښیي. د شغلي ټوسن په خبره د ولایتي ادارې په غوښتنه روان کال کې د زون په کچه هم ورته سیالۍ په لاره اچولې وې چې په کښې د 2400 څخه د 800 په شاوخوا کې زده کوونکو ګډون کړی و. هغه وویل د یادې جملې څخه ګټونکو زده کوونکو یې وروسته کابل کې د هیواد په کچه د لایقو او ګټونکو زده کوونکو په سیالیو کې برخه واخیستل چې له جملې درو تنو د کندهار او دوه هم د هلمند ولایت څخه د بریا مډالونه ترلاسه کړه. د شاه حسین هوتک افغان ترک لیسې د مدیر په خبره کوشش کوي چې دې ته ورته سیالۍ په لاره واچوي څو له مخې یې توانېدلی وي هغه ځوانان چې په درسونو کې ټنبلي کوي د درس ولور ته بوزي. هغه د ولایتي ادارې د همکاریو څخه ځانګړې مننه وکړه او تر څنګ یې د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي څخه د لا همکاري غوښتنه وکړه. وروسته کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي یادو زده کوونکو ته د مبارکۍ او په یادو سیالیو کې ګټونکو مډالونه او تصدیق پاڼو ورکولو تر څنګ وویل خوښ دي چې ښوونکي د زده کوونکو په روزنه کې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. د هغه په خبره پټ استعدادونه باید ژوندي کړل سي څو توانېدلی وي د پوهنې د بهیر د تقوی تر څنګ یې راتلونکي کې هیواد او خلکو ته ډېر څه کړي وي. شاغلی زیول خپل نوی نسل باید په ښه ډول وروزو او ځوانان تشویق کړو چې په خپلو درسونو کې زیات کوششونه وکړي څو روښانه راتلونکي ولري. د یادونې وړ ده چې دغو زده کوونکو له مرستیال والي عبدالعلي شمسي سره په لیدنه کې د هغه څخه مننه وکړه چې د دوی د تشویق په مخې ورسره د بشپړ همکاري ډاډ څرګند کړ. شاغلی شمسي وویل ولایتي اداره د ټولو ګډ کور دی او هغوی ته یې د پوره همکاري ډاډ ورکړ. هغه زیاته کړل د نوي نسل په روزلو کې ولایتي اداره هم د اړوند مسؤلینو سره ګډ کار کولو په موخه هڅې کوي او خپلو دغو هڅو ته به دوام ورکوي څو د کندهار معرف د کیفیت په لحاظ د تیر په څیر په خپلو پښو ودروي او نوي نسل ته یو مثال وګرځي. د کورنۍ چارو وزارت پلاوی د مرستیال والي سره ولیدل. راغلی پلاوی چې مشري د یاد وزارت اداري مدیر سمنوال غلام احمد کوي د مرستیال والي عبدالعلي شمسي سره ولیدل. د پلاوی مشر کندهار ولایت د خپل سفر د مخې په اړه مرستیال والي ته معلومات وړاندې کړل او د ولایت مقام د همکارۍ څخه چې د پولیسو د جزتامن سره لري خوشي وښول او ولسوالۍ ته د پولیسو د وضعیت د څېړلو په مخه د سفر معلومات هم د مرستیال والي سره شریک کړل.
د نوموړي تر څرګندونو وروسته مرستیال والي د ملي امنیتي ځواکونو سرښندنې وستلې او د خاص تقدیر وړې وبلل. هغه دغه راز په کندهار کې د جلب و جذب اړوند وویل. په دې وروستیو کې د پولیسو لیکو ته د خلکو علاقهمندي زیاته سوې او دا د دې څرګندوی کوي چې ولس په خپلو امنیتي ځواکونو باندې باور او اعتماد لري. هغه دغه راز وویل چې د پولیسو چلند او اړیکه د خلکو سره د پخوا په پرتله ډېره ښه او نږدې سوې او لا باید زیاته سي. هغه زیاده کړه د پولیسو د مسلکي ظرفیتونو د لوړولو او تجهیز کولو په مخ کښې خنډونه چې د پولیسو په لیک کښې موجود دي معلومه او د حل لپاره به یې لازم اقدامات ترسره کوي. وروسته ښاغلي شمسي راغلي پلاوي ته سپارښتنه وکړه چې په جلب و جذب کې تعلیم یافته ځوانانو ته د ترجیح ورکړي او ولایت مقام همیشه د ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ د سرښندنو ستاینه او قدردانی کوي او هم یې په ټولو ولسي غونډو کښې خلک د ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ ته رابللي دي. دغه راز د ولایت مقام رسیال پر دوو ښځینه رضاکاره واکسیناترانو برید په سختو چوکو وغنده. د ولایت مقام رسیال عبدالعلي شمسي د وسلوال ترهګرو هغه برید په سختو چوکو وغنده چې د دوشنبې په ورځ د کندهار ښار په څلورمه ناحیه کې د واکسین پر دوو ښځینه واکسیناترانو کړي. یوه یې په شهادت رسولې او بله یې هم ټپي کړې ده. د ولایت مقام رسیال دغه برید یو وحشانه عمل بللی او د عاملونو د ژر نیول کېدو خبر یې ورکړی دی. احمد بهیر احمدي نور جزئیات لري. دغه برید چې د دوشنبه په سهار شاوخوا لس بجې د کندهار ښار د څلورمې ناحیې په مربوطاتو کې سوی، پر مهال یې د عامې روغتیا ریاست اړوند د پولیو ضد واکسین د کمپاین دوې تنې ښځینه واکسیناتورانې تر برید لاندې راغلي چې یوې کارمندې یې روغتون ته تر رسېدو مخکې سا ورکړه او بله یې روغتون ته ژوندۍ رسول سوې چې دا مهال تر درملنې لاندې ده. د یادې پېښې په غبرګون کې د کندهار ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي سخته خواشیني وښول او دا برید یې د هیواد، انسانیت او د روغ ژوند د دښمنانو کار وباله. ښاغلي شمسي د یادې چې د عاملینو د ژر تر ژره نیول کېدو خبر ورکړ او د کندهار پر ټولو ولسونو باندې یې غږ وکړ چې د پولیو پر ضد د مبارزې د کمپاین د کارکوونکو سره همکاري وکړي تر څو د دغه ناوړي ناروغۍ ټغر مو له هیواد څخه ټول کړی وي. نن د کندهار ښار په څلورمه ناحیه کې د کلاپسل په سیمه کې د هیواد دښمنانو، د انسانیت دښمنانو، یو زموږ هغه خویندې چې د پولیو ضد کمپاین کوي او ماشومان د فلج څخه د ساتلو لپاره واکسینول پر دوی حمله کړې ده. زموږ یوه خور، قهرمانه خور، په شهادت رسولې ده او یوه هم زخمی ده. ولایت مقام دغه پیښه غندي. د یادولو ده چې څه موده وړاندې هم په ځینو ولسوالیو کې د وسلوالو مخالفینو لخوا د پولیو پر ضد د مبارزې د کمپاین مخه نیول سوې وه چې د ولایتي ادارې، ځایي اوسیدونکو او قومي مشرانو په هلو ځلو یاد کمپاین د بیا ځل لپاره پیل سو. د کندهار ملي امنیت ریاست له لورې څلور ترهګر ونیول سول. د کندهار ملي امنیت د ویښو منصبینو له لورې څلور تنه ترهګر چې د کندهار په بېلابېلو برخو کې ترهګریز فعالیتونو ترسره کول ونیول سول. نیول سوو کسانو هم پر خپلو ترهګریزو کړنو اعتراف کړی دی. په دې اړه بشپړ جزئیات روزالدین عیازی په خپل راپور کې راته وړاندې کوي. د کندهار ولایت مقام د مطبوعاتي دفتر څخه په یوه خبره سوې خبر پاڼه کې د یادو کسانو د هویت په اړه لیکل سوي چې دغه کسان عبدالله د نیاز محمد زوی، اصلي او فعلي د زابل ولایت د شهرې صفا ولسوالۍ د جلدک د کلي اوسېدونکي، اسدالله د داد محمد زوی، اصلي او فعلي د کندهار ولایت د میانشین ولسوالۍ اوسېدونکي، کریم الله د احمدالله زوی، اصلي او فعلي د کندهار ولایت د پنجوایي ولسوالۍ د سنځري د کلي اوسېدونکي، او نثار احمد عبدالسماد زوی، اصلي د کندهار ولایت د پنجوایي ولسوالۍ او فعلي د ډنډ ولسوالۍ د میانجي د کلي اوسېدونکي دی. خبر پاڼه لیکي یادو ترهګرو د کندهار ښار په بېلابېلو برخو کې ترهګریز او خونړي بریدونه کول چې د ملي امنیت د ویښو او بیدارو منصوبینو له لورې د بېلابېلو عملیاتو په ترڅ کې ونیول سول. دغو ترهګرو پر خپلو ترهګریزو او تخریبي فعالیتونو اعتراف هم کړی دی. پس کاله د مخه دغه عبدالباري د دغه طالبان مشر و د پنځلسو کسو نفر و مپر سر ولاړو دغه زموږ وطن ته رالی اداره یې موږ ته ویلې ول څه همکاري دي په وسه پرده مال نور همکاري خو هم په وسه نه ده پرده دغه دوه مله ماشینان واخه دغه دوه مینه ماشینان یې واخسته به راولاړی ګی چې به رالی چې وخت به رالی ګی به مې زر روپۍ دوه زر روپۍ به مې ورکلې چې رابلې چې دغه مخصه چې به ولاړی بیا مې نه لیدلی بیا درې کاله بندي سولو وس بیا راغلی دی بیا په طالبانو کې دی تلیفونو هلکه کېږي ورسره کوم مګر لیدلی مې نه دی دا ډېر عمر اته کاله تر مخه زه د کاریسمه سره وم چې لس نفره ګروپ ولو
دیوانم داینر پکیرو دا گروپ دا زمانه ما بلادی دا بند لپرنم ساکجم دی دا بند دا مچی اولادی دا بند دا معلیک دی چی دا نور نمان زمانه جز دا ما تا یو میل ماشین کاریسمت پکیر اکلی و او نه میل ماشینان نور و دا یو دانا را کرک مردلو دی چی بیا دا پلیسینگی پسا حکی پر مرسر عملیات را اوشتو دو منو دا پلیس تر مابین جنگ و مرسدی سیدا لاسه په خیر سره راووتو نه په دې کې څو خوشاله نه په مشکل دوم پاجات مو په میزان کې وو چې موږ په کلی کې راځي په کلی کې ناسو چې پر موږ باندې عمله وسو موږ دوه نفر خوشاله مرسته نو دا کوم چې کیسه موږ په تخت راووتو درې میاشتې مخکې محمد چې د روح د طالبان کمانډان روح الله سره فعالیتونه کوي ما ته وویل چې موږ سره به همکاري کوي ما ورسره خوشاله کړم بیا څو ورځې وروسته روح الله او محمد دواړه راغلل نو موږ ماته وویل چې ما ډنډ ولسوالۍ ته یو بوشکه مین انتقال کړی دی بیا څو ورځې وروسته بیا زه ولاړم د مور سره په کوچلاخ ته محمد ته مې ټلیفون وکړ چې محمد دا بوشکه مین نو بیا روح الله محمد روح الله ته ټلیفون وکړ روح الله هم راغلی محمد هم راغلی بیا راته وویل چې پنځه ورځې لپاره راته وساته بیګا شپه امنیت ځواکونه رااله چې بوشکه مینم پیدا کړې زم لاس ګیره کړم راځي چې ولاړ شو جنگ ته د هرات او دغه د کندهار پر لین باندې دغه کراچۍ په سیمه کې باره بیا موږ راوتل کمین مو ونیوي باره زه پوسټه د ښنه ول کړه دغه سربازان خپل باره قرار دغه کوه باره کار پر کوه کې موږ ته مخ نه وره باره کدي چې ولاړل چې د خپل انجر علي دی جنگ شروع کی ټکان سره شروع سره باره قرار چې ولسه ولته کې څنګه وکړ ما اخر د پوسټ سربازانه وتره باره قرار ما بغل ته وانه چې بازه خطا سونه موږ ته شل نه دا درسه دا شپږ کتن ورانه بیا چې څول نو سیر کړل بعد مليان عملیات شروع سو بیا ورځ موږ جنگ سره وکي باره قرار د رحماني د ګروپ هم ګرو او موږ باره موږ نور طالبان هم ډیرو بیا چې جنگ سره وکي باره موږ په ملګری کې معلم مړ سو باره قرار موږ ته ور ولغه دي وڅس کې شران یې سره شاته سي نور مشران هغه ځای جنگ کې مرشد دوه مرسکلان راکړل زو ماجمل او سمي الله او دغه نیم او مرسلور ته ول دغه مرسکلان واخې په تاسو لري چې ما کوي وتاکته با وتاکه سو بیا د رحماني ملګری وو دا برکې دا بیا ورل ته جنگ صحیت د ولایت مقام خبر پانه لیکي وسلوال ترهګر تل هڅه کوي چې د ترهګری زکړونو په مرسته په خلکو کې ویره خپره کړي او افغان ولس نه آرام وساتي خو افغان ملي امنیتي ځواکونه به تل هڅه کوي چې د شپې ورځې د ولس خدمت وکړي او خپل ولس د وسلوالو له ظلمونو څخه خلاص کړي د نقلي وسایتو د ترمیم درې میاشتنی ورکشاپ پای ته ورسېد یاد ورکشاپ چې د نقلي وسایتو د ترمیم په مخه د کندهار په امنیت کمدانۍ کې جوړ شوی و د دوشنبه پر ورځ ځینې نونستان افسران او ساتنمنان د درې میاشتو زده کړو وروسته فارغ او د فراغت اسناد ورکول سول د فراغت په دغه مراسمو کې د امنیت کمانډانۍ د تخنیک امیر سمونمل ناصر خان تر څنګ د ښوونې او روزنې مدیر سمونوال عبدالجان صدیقیار د حمایوي کنډکټ د ترمیم ټولي کمانډان سمونمل عبدالسماد او د وسایتو د ترمیم د روزنیز کورس امیر لومړی څارنه کبله هم پکې برخه اخیستې وه د مراسمو په پیل کې د امنیت کمانډانۍ د ښوونې او روزنې مدیر سمونوال عبدالجان ول د کندهار د امنیت کمانډان لی پاسوال عبدالرزاق په خاصه پاملرنه د ښوونیز مرکز ورځ تر بلې د پرمختګ په حال کې دی په خبره په دې برخه کې د بهرنۍ مشاورین څخه د سلا د تخنیک د زده کړو غوښتنه هم کړې څو هلته افسران او ساتنمنان د سلا په برخه کې خپل معلومات لاسته راوړي هغه ول دا د بهرنۍ مشاورینو په مرسته د پولیسو ځواکونو او امنیت کمانډانۍ په چوکاټ کې د تخنیک د برخې شپږمه دوره ده چې نن سن افسران او ساتمنان د فراغت اسناد تر درې میاشتو زده کړو وروسته ترلاسه کوي سمونوال عبدالجان وایي فارغه سرتیری به په خپلو کتابو کې له یادو زده کړو څخه استفاده کوي ای کورسای کې از برادرای محترم ای به خاطر پولیس کې اجرا میشه د ای ورکشاپ یا د ای کمپنی کې به همکاری مشاورین و توجه قمندان صاحب امنیت کندهار که همیشه وقت او توجه کرده است و حتی میگو که وقت به وقت ما را هم وظیفه میده و مثال تخنیک هم وظیفه میده و برادرهای سرحدی و نظم عمر هم میگو که شما وقت به وقت برین از برادرها وانسی کنه پرسان کنه توجه کنه که ما همی ورکشاپ ما روز به روز یعنی ای چی شوه ای با پای استاد شوه و
ما کوشش میکنیم از برادرای خارجی ها و یار برادر چیز میکنیم که در آینده ایجا باید کورس تخنیک سلام در ایجا باید چی شود جور شود که برادرای ما بتانند ایجا تخنیک و ترمیم سلام هم در ایجا درس بخوانند. کندهار کې د سری میاشتې د ریاست له لورې د نوي کورنۍ سره د 1.5 کرامه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وسوه. د سری میاشتې ریاست مسؤلین وایي یاد خوراکي او غیر خوراکي توکي د یو این مقام مرسته کوونکي ادارې له لورې د هغه کورنۍ لپاره دي چې په جنګ جګړو او مینچاودنو کې د کورنیو غړو ته مرګ ژوبل اوښتې وي. وایس احمد ارین نور جزئیات لري. د هیواد د نور ولایتونو په څیر په کندهار کې هم روانو جنگ جګړو او مینچاودنو تر نور هر څه ولسي وګړي ډیر زیانمن کړي او د امید سترګې یوازې شتمنو او مرسته کوونکو ادارو ته اوړي. دا د کندهار د سری میاشتې په ریاست کې د هغه کورنیو غړي دي چې په مینچاودنو او جنگ جګړو کې نږدې خپلوان وژل سوي او یا هم ژوبل سوي دي. یاد کسان د کندهار د بیلابیلو ولسوالیو څخه د سری میاشتې ریاست ته د مرستې اخیستنې په موخه راغلي او له نورو شتمنو او بډایه کسانو هم د مرستې غوښتنه کوي. د سری میاشتې رئیس جاوید احمد نیکزاد د ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې له دې وړاندې د هوایي ډګر په پیښه کې د قرباني سوو کسانو له کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کړې او نن د کندهار ښار د بیلابیلو ولسوالیو د هغه نوي کورنیو سره د 1.5 کرامه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کوي چې په جنگ جګړو کې د کورنۍ غړي قرباني سوي دي. نن هم هماغه توضیحګانې دي د میدان د پیښې زیانمنو ته چې هغه د بلې توضیح څخه پاته خلک وو تقریبا د شلو په شاوخوا کې 15 ته هغه وخت موږ مواد ورکړي وو شلو په شاوخوا کې اوس موږ سروې کړي وو چې هغو ته د یو این مکې په د موادو په همکارۍ سره موږ دغه توضیح نن لرو. نننۍ توضیح د نوي کورنیو لپاره ده چې په هغې کې د ټول کندهار د ولسوالیو څخه ګډون کوونکي شته چې یا شهیدان سوي دي او یا هم ټپیان سوي دي. البته دا باید ووایم چې د هرې کورنۍ دپاره د یوه کیټ موادو چې 1.5 کرامه خوراکي او غیر خوراکي توکي په هغې کې شامل دي موږ یې نن توضیح کوو. په افغانستان کې وروستۍ ناامنۍ، جنګ جګړې، د سړک غاړې مینچاودنې او ټرافیکي پیښې هغه څه دي چې تر نور هر څه زیات قربانیان ملکي وګړي دي. د روانې جنګ جګړې او قربانیو زیاته بیه په ولسوالیو کې ښځو، کوچنیانو او نو ځوانانو ورکړې چې د کورنۍ غړي دا مهال سختې مرستې ته اړتیا لري. د سری میاشتې په ریاست کې د څو مرسته اخیستونکو کورنیو غړو د ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې وویل چې مینچاودنه یې د کورنۍ سرپرستان ورڅخه اخیستي، کونډي او یتیمان یې اوس دوی ته پاتې دي، نو ځکه د سری میاشتې ریاست ته د مرستې اخیستنې لپاره راغلي. هغوی د 1.5 کرامه مرستې له ورکړې ډېر خوشحاله دي او غوښتنه کوي چې نور شتمن او بډایه کسان دې هم مرسته ورسره وکړي. ته خو انشاءالله یو اندازه دي چې موږ نوشه کېږو، نو ډېر شیان له شیانو دي خوراک کول. دا د شهید نظرګل په نامه باندې راکړي، دغه شهید دغه د یتیمانو لپاره راکړي دي. نو دا ودانه ته شاخه ده، امیدانه ده شیان دي څراغونه یې داسې یو موټر روان و، ما یې پر پټاو سو 15 کسه په کښې کښې و، دغه شهیدان سره 2 کسه پاته شوله. دا په دې خاطر راکړي چې په دا ولسوالۍ کښې پر چا باندې ما یم پټاو سوی او داسې معیوب وي، دغه دغه دا مرستې زموږ سره وکړه، دا غالۍ دي، دا کورکچي و، دا شیان یې موږ ته ورسره راکړل. نو دا یتیمانو دپاره نه دي، داسې یو موټر کښې روان و، بل ځاګه یې تللی و، دا کاکر ماما کره ځي او ما یې پر پټاو سوی و، نمره یتیمان سوي و. داسې مرسته خو نه په دې خاطر تللی ده چې دا یتیمان و شهیدان و د کندیان په خاطر باندې چې مسکینان یې خواران سره ډېر غریبان دي، نو موږ ډېر ځینې خوشحاله یو چې داسې کومکونه دا مرسته د شهیدانو یتیمانو سره. په افغانستان کې د روانې بېکارۍ له امله ورځ تر بلې د فقر او بېوزلۍ ګراف پورته ځي او ډېر شمېر هغه کسان دي چې په ولسوالیو کې د جنګ جګړو او ظلمونو له امله ښارونو ته کډه سوي. د ګرشک پر امنیه قمندان ځانمرګې برید کومالي او ځاني زیانه درلود. د هلمند امنیه قمندانۍ ویان شاه محمود اشنوای یوه ځانمرګې د مراجینو په جامه کې غوښتل چې امنیه قمندانۍ ودانۍ ته داخل سي. د اشنا له قوله د همدې ځانمرګې په اړه قمندان ته معلومات ورکول سوي وه او لکه څرنګه چې نوموړی قمندانۍ ودانۍ ته داخل سو د پولیسو تر برید لاندې راغلی. د ده په وینا ځانمرګې ځان ته چاودنه ورکړې خو چاته پکښې کوم زیان نه دی اوښتی. تر دې څو ورځې د مخه هم د ګرشک پر امنیه قمندان محمد اسماعیل خپلواک ورته چاودنه سوې وه چې یو شمېر پولیس یې ټپیان کړي وه.
د هلمند د نوی ولسوالی خلکو په خپل شخصي لګښت د 1.5 کیلومتر کانال د پکاري چاري پیل کړی دی. د نوی ولسوال د ټولنیز شورا غړي او قومي مشران وایي د دې کانال بیا رغونه به د ولسوالی تر ډیرو نور مځکو به ورسوي. بلخوا د اوبو د تنظیم ریاست مسؤلین د خلکو دا اقدام ستایي او له نورو خلکو هم غواړي چې د پرمختګ ځینې کارونه په خپلو لګښتونو ترسره کړي. په دې اړه له هلمند عبدالرحیم مطمئن راپور راکوي. که څه هم د ناوی ولسوالۍ د سیمې اوسیدونکو په څو ځلې له دولت څخه د دې ستر کانال د بیا رغونې غوښتنه کړې وه، خو بیا هم سره له ډېرو ژمنو دغه کار وځنډېد او بالاخره کلونه تیر سوه، خو کانال له خټو ډک پاتې سو. د ټولنیز شورا غړي او ځایي قومي مشران وایي د خلکو په خوښه او مشوره یې د 1.5 کیلومتره کانال د پاکارۍ چارې په خپلو پیسو راپیل کړي دي. د دوی په وینا له هر کروندګره د جریب او بزګر پر سر ډېرې کمې پیسې اخیستل کېږي او بیا پر دې عامل منفي کار مصرفېږي. دوی وایي دا کانال د شهید سردار محمد داود خان د واکمنۍ څخه بیا تر اوسه پورې همداسې له خټو ډک پاته و چې د ناوې تر یو شمېر سیمو یې اوبه نسوی رسولی. له دې کاناله د ناوې ولسوالۍ 80,000 جریب ځمکه اوبېږي چې بیا رغونه به یې شاید تر نورو ځمکو هم اوبه ورسوي. د ناوې د ټولنیز شورا رئیس جمعه ګل او د دې شورا غړي وایي پر هر جریبې له کروندګرو او ځمکوالو 80 افغانۍ راټولې کړې دي. د دوی په وینا دا پیسې د یوه ځانګړي پلاوي لخوا له اصولو سره سم په شفافه توګه مصرفېږي. د ناوې ولسوالۍ زراعتي ولسوالۍ ده، که چیرې دا کانال کار نه شي دا مځکې بې کښته پاتېږي. کښت د اوبو سره دی، که هر ځای اوبه وي هلته به کښت هم وي، نو ګټه هم دا ده چې تقریبا 15,000 جریبه ده، 1,000 جریبه دومره مځکه ده. د ناوې د زراعت د رودیغو بوغرا لاندې ده، په مکینات ورکي پر را وځه باندې شپږ شپږ وکیلانو لرو، 2,000 وکیلان دي، شپږ او زیات زموږ ده. فقط یو خسرابات او عینکې په څه وتل دي، هغه د زړه د نوي شمرانه کار اخلي. موږ د پیسې پر وطن حواله کړي دي، د وطن هر سړی خپل جریبې حساب وړي. څوک د بزګر پر سر باندې 12 ساعت اوبه باندې زموږ خپل وطن ته تقریبا پر بزګر وشنیم سوه. بل پله ولسي خلک هم د ټولنیز شورا او ځایي مشرانو دغه اقدام پر ځای او نیک کار بولي. د دوی په وینا د بغرا په کارولو سره به د مځکې تروشکي او زیم له منځه ولاړ شي او د حاصلاتو په کچه کې به ډېروالی راشي. اول د ناوې ټول خلک د دغه کانال په کارېدو په دې خوشحاله دي چې دغه کانال تر داود خان د حکومت رئیسې تر ننه پورې دغه کانال تر اوسه پورې داسې نه و کار شوی لکه دا اوس پیلن چې تاسو وینئ. نو ټول ولسونه په دې خوشحاله دي، په دا کار یې خوشحاله دي. دغه خپله د ولسونو دغه یو همکاري وه چې خلک ولسونه راولاړ شول چې په خپل شخصي لګښت یې دغه کانال ته زړه ښه کوي چې کاروي. کانال داسې دی چې د وطن د اباتولو، د ژوند، د حیوانانو، د انسانانو لپاره، او بل داسې دی چې دا یو غټه اباتي ده. دا د ولس او د دغه ټولنیزې شورا د ناوې ولسوالۍ او د قومي مشرانو په همکارۍ باندې دغه کار روان دی. ان شاء الله خدای پاک دې نور هم په هلمند کې نور ولسوالیو خلکو ولسوته داسې یو انتفاق یووالی ورته ورکړي چې د خپلې ولسوالۍ د خپلو وطنو خدمت په دغه ډول سرته سره ورسېږي. بس موږ دا انتفاق سره کړی دی، دا په شخصي پیسو موږ دا انتفاق سره کړی دی. دا موږ خپل وطن ناوې چې دا د کونډو د یتیم روپۍ دي، دغه به سره ټولې کړو. دغه واله به کار کړو، موږ ته اوبه رسېدګي نه کوي. موږ نو دغه کار کړی دی، بس د الله د رضا ده. په هلمند کې د اوبو د تنظیم رئیس خانقاه سلطانی وایي د همدې 1.5 کیلومتره کانال بیا رغونه او پاکاري به د خلکو ترمنځ د اوبو پر سر راولاړې سوي ورځنۍ لانجې هم حل کړي. اوس یې دا د ولس دوی د خپله د کانال په هر کار کې پاکاري ته ضرورت لري، چې پاک نه شي ولې هغه اوبو خپل ظرفیت چې موږ ترنجل شوي دغه نه پره کوي. نو دوی دا قرباني ورکړه چې د ولس په ګډه سره دا شاوران چې دوی ملي کرې کړي دي او زموږ تر رهنمایي لاندې دوی خپله دغه پاکاري برخه د امکانات اوس زموږ سره ډېر کم دي او دولتي مشارکت چې ولس هم په دې کې برخه واخلي. دي دا چې ولس خپل مسؤلیت ومني، کله چې ولس خپل مسؤلیت ومنه د کانال په طریقه کې په حفاظت کې ډېر لویه برخه لري. ډېر لوی ناوا ولسوالۍ په هلمند کې له یوه ښه امنیت څخه برخمنه ده. دلته په تېرو څو کلونو کې د کوکنارو کچه صفر ته رسېدلې ده، خو خلک یې ګیله لري چې دولت یې د سړکونو او له کروندګرو سره د کرنیزو چارو په برخه کې خاصه مرسته نه ده کړې. ګران لیدونکو، اوس هم راځو څو سپورتي خبرونه ده. سلامونه نیکی هیله او احترامات میومنی په دې هیله چې جوړ رو خوشاله بایست. اسدالله نوریم ورسی خبرونه تر سره خلاص. د
کندهار په لیګ کې اتفاق او اباسین لوبډلو لوب سره مساوي کړه. لوبه یو پر یو مساوي شوه چې د اتفاق لپاره قاسم جان او د اباسین لپاره نور کریم ګول ولګوي. لیورپول د لستر سیټي څخه د انګلستان په پریمیر لیګ کې لوب وګټل. لوبه د لیورپول شار په انفیلډ سټډیوم کې وه چې یو پر صفر د لستر سیټي څخه وګټل. د لیورپول په ګټه یوازینی ګول کریستین بنتیکې په دوه شپږمه دقیقه کې ولګوي او لیورپول ته د لوبه د پریمیر لیګ د اول مقام لرونکي لوبډلې لستر سیټي څخه ور وګټل. لوبه څلور شپږ فیصد د لیورپول او شپږ دېرش فیصد د لستر سیټي په لاس کې وه. د لوبې لیدلو ته څلور څلوېښت زره یو سلو درویش کسه راغلي وه. تا د ونی ورده چې لیورپول د جدول پاتم مقام کې دی. نا زانس مو فرمینو پدایو تی بو تامیا تو در پروت گول گول دانتکه نیکتو نی اتکاوال دانتکه نو تو کاسانی пробил здорово пробил и Шмахин ничего не смог сделать. Вот сейчас мы увидим, что Дантеке, вот он один, вот он стоит, все пятятся назад и вот здесь. چلسی د واټفورد سره د انګلستان په پریمیر لیګ کې لوبه مساوي کړه. لوبه د لندن شار په سټیمپر بریج سټډیوم کې د چلسی په کوربتوب وه چې دوه پر دوه مساوي شوه. د لوبې اول ګول د چلسی دپاره ډیاګو کوستا په دوه دېرشمه دقیقه کې ولګوي خو تر دې لس دقیقې وروسته په دوه څلوېښتمه دقیقه کې پر چلسی پینلټي راووتل او ټالډینی ګول کړه. اوله نیمایي آف ټایم دغسې یو پر یو خلاص شو. په شپږ پنځوسمه دقیقه کې ایګالو د واټفورد په ګټه ګول ولګوي او لوبه دوه پر یو د ځان په ګټه کړه. نه دقیقې وروسته یعنی په پنځه شپېتمه دقیقه کې یو وار بیا د چلسی ډیاګو کوستا پر واټفورد ګول ولګوي او لوبه دوه پر دوه کړه چې دغسې دوه پر دوه خلاص هم شوه. د یادونې وړ ده چې د چلسی اوسکار یوه پینلټي هم خطا کړه او د لوبې لیدو ته یو څلوېښت زره شپږ سوه دېرش کسان راغلي وه. Corner from Willian, they all rise at the far post. I think it's Cahill gets the header down on John Terry. Good shot. Deeney to tie it up. Magnificently taken. Sends Courtois away from Matic for the penalty. Cool as you like. Sends Courtois the wrong way. He squeezed it up to Igala. And the deflection takes it in. Hand off him a little. Waiting for the trick that doesn't come. He fires away. Big deflection. سبا یعنی سیشن با پر درنیمی بجه تا سو کوالی سی دا افغانستان و زیمبابوی پنزو سواری زلو باو گوری چه پر طول افغانی چه نلو که کت پجوندی بانه کتالی سی نورمونو پرلی او پاک مهربان رب سپارم علام ملس شوخت ولری. به هم شرغلاس و سمپامو که خبرتیا و تلمره هم در شروالی رسد خبرتیا د کندهار شوالی ریاست د حدیث صدق د سرای څخه تر اوس دوه راهی پورې د احمد شاهي جادې د جنوب طرف د تجارتي ملکیتونو ټول مالکین ته خبر کوي چې د جادې د پراخېدو په منظور ورکول سوی وخت نور پای ته رسیدلی دی. د یاد ملکیتونو مالکین دي هر څه ژر یاده سیمه خالی کړي تر څو د جادې د پراخېدو او جوړېدو چارې ژر تر ژره پیل سي او هغه مالکین چې د خپلو ملکیتونو اسناد یې نوي تسلیم کړي ژر تر ژره خپل اسنادونه کندهار شوالۍ ته واړوړي څو د معاوضې پروسه یې تکمیل سي. د ترافیکو د مدیریت خبرته د کنا ترافیکو مدیریت د ټولو کوچنی او لوی موټرونو چلوونکو ته خبر کوي چې د ژمي پر رسیدو د خپل موټرونو بخاري اشاره د پایو بریکان د مخ او شا څراغونه د موټر غټ او کوچنی هنداري او برپاکونه پاله وساتي. د غراز موټر چلوونکي باید د موټر چلونې پر مهال د موبایل څخه استفاده ونه کړي او خپل موټرونه کوچنیان ته په لاس هم ورنه کړي. د سرغړونې په صورت کې قانوني چلند ورسره کیږي بیا څوک حق د شکایت نه لري. د کندهار تلویزیون درنو لیدونکو د نن شپې خبرونه او خبرتیاوې مو هم دومره ویل. له توجه مننه کوو. پر الله مسپارو. هر چیرې چې از خوشحاله شپه ولرئ. تر دې ښې چارې الله.